د سوابي سره تعلق لرونکي 15 کلنې کائنات د هغې مور پلار او یو ورور هم په هغه کسانو کې شامل دی چې په 24 ستمبر راغلي زلزلې له وجې جوبل شوي دي. د کائنات دا وخت د پاکستان تر انتظام لاندې کشمیر میرپور ضلع په ډسټرکټ هیډکوارټر هسپتال کې علاج روان دی، خو ډاکټران وایي چې نوموړي د نور علاج لپاره لاهور ته منتقل کوي ځکه چې دلته د سهولیاتو د کمی له وجې د کائنات نور علاج ممکن نه دی. د کائنات تره محمد طارق چې سوابۍ نه راغلی وایي د زلزلې په وخت ورور اورندار او د هغوی 15 بچي په کور کې وو چې کمره پرې را پرېوته. دری وریرونه یې محفوظ پاتې شول، خو کائنات د هغې ورور دانیال، پلار محمد فاروق او مور یې جوبل شول. دی باندې د کمرې را غورځېدلې دوه کم از کم 2 ګنټې دی په خښتو لاندې دباو درې ماشومې زړه ډیمیج شوې. ډاکټرانو جیب دی پړکړی دی لاور او د دې ماشومانو هر څه تباه شو. دی له مونږ کپڑے هم سار په سوال لاغستې دي. د دې ماشومانو نه چا دا تپوس نه کړی چېرې د وینو په کپڑو کې پرتی دي دی سره بس کو. د کائنات علاج کوونکی ډاکټر محمد شهباز وایي د کور چت را پرېوتو له وجې د نوموړي زړه ته زور رسېدلی. اوس خو د کائنات حالت ښه دی، خو موږ غواړو چې د ماشومې مکمل علاج وشي نو ځکه یې لاهور ته لیږو. د کائنات مور صوبیه بیبي چې د خپل خاوند او بچو سره د پلمنډا یونین کونسل په بنی سیمه کې اوسیږي وایي د زلزلې له وجې هر څه تباه شول. د زلزلې وروستو لور یې نه ده کتلې چې په کوم حال کې ده. زلزله راغله، بچي مې پکې دو زخمی شو، خاوند می پکې زخمی شو، تپوس کولو لا اوس څوک نشته. مې د لور پته شته، زوی مې هغه زخمی پروت دی، یاري دلې دی په ما ته، د ما د غره خپل ما ته کینا سی بس دی نه شروع رجای. د میرپور ډیستریک هسپتال مشر ډاکټر فاروق احمد نور مشال ریډیو ته وویل د کائنات په شمول ځنې نور جوبل کسان بعد ملک نور لوی هسپتالونو ته منتقل کوي او هغلته به هم مفت علاج کیږي. اس وخت دا وخت 3 اتیا جوبل کسان په هسپتال کې داخل دي او علاج یې روان دي. د زلزلې وروستو هسپتال ته 240 جوبل کسان راوړل شول چې پکې 14 په حق ورسېدل. د 112 کسانو پټۍ کول وروستو هغوی مو کورونو ته ولېږل او 14 جوبل کسان مو منګل سیمه سی ایم ایچ هسپتال ته منتقل کړي دي. د کائنات په شمول د یو بل ماشوم نه علاوه باقی جوبل کسانو حالت دا وخه دي. باقی پیشنټس تقریبا نسبتا سټیبل دي. د ذکر دا چې د ستمبر په 23 د پاکستان په بیلابیلو برخو او د یاد ملک تر انتظام لاندې کشمیر په میرپور، بمبر او کوټلی ضلعو کې زلزله راغلې وه چې تر ټولو زیات نقصان یې میرپور ضلع ته رسولی دی.